د پېښور نه د خیبر ضلع تورخم د لارې افغانستان ته تلونکي ریلوې پټلۍ شاړه او ځای په ځای ماته پرته ده. کاروباریان وایي که دا پټلۍ جوړه کړی شي او منځنۍ ایشیا او افغانستان ته وغځول شي نو تجارت یې سوچنده سیوا کېدای شي. د جولای په میاشت کې د ازبکستان، پاکستان او افغانستان ترمنځ د ریل پټلۍ غځولو معاهده لاسلیک شوې ده. کاروباریان وایي افغانستان او منځنۍ ایشیا سره دوی اوس ټول تجارت د ټرکونو په ذریعه کوي، خو که د ریل پټلۍ جوړه شي نو دې سره به د دوی د سامان د وړو راوړو وخت او مصرف راکم او د تجارت حجم زیات شي. نور د دې ضرورت د افغانستان او د پاکستان لپاره ډیر زیات ضروری دی. زموږ صرف د ټرک په ذریعه باندې د فیر ترانسپورټ په ذریعه تجارت شروع دی. دې سره سره که دا د ریل ګاډي د اور پټلۍ د تجارتي هم وشي او ورسره د مسافرینو هم وشي. د بولټ ټرین یو سروې چې کومه شوې ده د ازبکستان د خوانه هغې نقشه هم جوړه کړې ده. د پېښور د سټېشن نه چې ته کینې نو درې ساعته درې ګنټې بعد ته په ترمیز ښار کې په بولټ ټرین کې اوس تاسو خپل ووایه چې دا د دې اولس او د دې خطې دپاره څومره ضروري ده. پاکستان ته به د ریل دغه پټلۍ د ازبکستان ترمیز له لارې د افغانستان مزار شریف او بیا لوګر ته راځي او د هغه ځای نه به خرلاچي دروازې د لارې د خیبر پښتونخوا په کورمزله کې پای ته رسیږي. 1503 کیلومتره د ریل پټلۍ باندې به د کال 40 میلیونه ټنه سامان وړل کېدای شي او د سامان د وړو راوړو وخت به د 15 ورځو نه 15 ورځو ته راکم شي. د خیبر پښتونخوا سوداګر وایي د دې لارې ګټې زیاتې دي، خو که دا د تورخم په ځای د خرلاچي په پوله تیریږي نو مرکزي ښار پېښور ته به یې ګټې کمیږي. کاروباریان او څېړونکي یره څرګندوي چې د ټاپي معاهدې په څېر د ریلوې دا منصوبه هم د بدامنۍ او د پاکستان او افغانستان د خراب معاشي وضعیت له کبله د ځنډ ښکار کېدای شي، ځکه چې د تیر کال په اخر کې د پاکستان سینټ کمیټې ویلیو چې د پېښور نه تر تورخم پورې 15 کیلومتره ریل پټلۍ جوړولو دپاره وزارت پیسې نه لري. ارشد مومن، وایس آف امریکا، ډیوه، پېښور.